السلام علیکم زه ډاکټر لیما شنواری یم کورونا وایرس د انساني ژوند لپاره ډیر خطرناک دی که ستاسو په کورنۍ کې څوک تبه لري وچ ټوخی لري یا سا اخیستو کې تکلیف لري نو خپل ځان به نورو کورنۍ خلکو نه لرې کړئ او زر تر زر به ډاکټر له لاړ شئ دا وایرس ځوانانو ته هم کیدای شي او زوړ عمر ته هم کیدای شي نو یو بل ته منیز دی کږئ کور کې کینئ او د ګڼې ګوڼې نه ځان وساتئ